بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. واتمنوا ان چونك تقريبا 31 جنوري ده اور سي گڈیا اي تھنک چي دي بودھ کو جمعہ تري ز پد بودھ رزا مودا زري پاڑے کي او تو سي موسم هو ري موسم انجوي کي ولدا کي بلٹي مڑا گلي دا تي فوکس ري بلٹي مڑا لا مودا خرا گلي بس بس کور پس خرا ش موسم دتا توست مودا موسم موشيو اختر د دکان سره یو اور سپیشل موسم دی را خو پڑک پڑک پک لگا شلو او بارونم دی او دونو هم پک دی او سه انجوی کی ویڈیو انجوی کا دا تایر نو مای نا کنا بس هغه سره لون دی بل ته قناه د اخته کی وکړه ته وی تایر دخې نه مرته مو تلې نو کې خو اوس ما شوم تر اوسه کا سبو تر اوسه تو خو موسم انجوی کی ډېر سپیشل موسم دی او دون ټیم په ټیم زیاتی شي سخړه دی دی سدون دی دی لګا د کوی مشومی شي ټرافیک جام شو وا څه دا ټیک ټاک درا سا دروزا و بیه تیو دا بوشا شا خبره سلو کسا که بیه بیلتی درا غیلیه کسا بارون دیگه نه سیزن رو سایه دو بار آره دا اکتول دوکون رو باندی بس داغه دی برالی دا دیده دی دا بلوم بکی رو بند شوه دی پوش پنچه چا بند کرده دی و مخواه دی سخی اوتل دی زور و دی اختر دا دی سه مور بود تا انشالله کوری در کو دلاری و موسم به انجوی که پویش بی رسی هم سرا و سی خیر سا آه بدی که چوا اللہ که ماشاءاللہ اللہ دی خیر سرا و که خدا سی لگی چکنی وارم پکی لگی شوالا سلخانه که پویش بی وارم لگی دی آره خانه که آره لگی شوالا و خب دراز دوست که برانم لگی ده جالی ده که آره ده پتنگی تو سکته شی موسم دی کلی سلخانه زل نوشیره و آره ده خواه جالی ده سمشیره آره ده او امین دو گروه تا او گروه دا او گروه پستا پستا دا دو پستا نکتا خبر دا او را لگش والا خیر سا باران دی پردی نه یالا خیر که یالا خیر که خواست پا دست موسم دی پوشی ماشاءالله کو اینجا یک او بیرا اللہ که او را لگش دست او را پتی جی او گروه او را بگی او کن او را دا اور لگا اس ولا بول سے چیٹس پاپسا او یاخیا واگونے او یاخیا بارون خیر زبردست سرا مول بارا لے کی ویڑو شو کر دے ایر واق پاس تقریبا دی سیزن 2024 اور 23 پہلا بارون او لتل خیر رحمت اور ای بول سے پلیتا نورا کوم لو سے سچ تا ہاں خیر صبران خو نره شلو خو ترم لورلا خو نره نره او رفت کو شولا خو غلا پدا شولا مطلب غابا شولا او ندری دللا او باو با تشکر دو دو بلار سباکی انشاءاللہ خوش دیر دیر سو ویرا جتمن دو دو تسیوی نیچی جلی لگیش جلی نره او را دا غالی بندک خو دیر اغاٹا غاٹا دا توستا و موجا دی کمری پر سرگا چیوی دیر اگاٹا دا پوستی کارا گیر اسمند نو بیو دکتی چیز اوم شیما تکیر نو بڑی سیید ہے عزتمند تو بس باران اوڑ گیا شو او دراز دروز لگیا جی او مجھا دی گوڑن دا کچھ شروع کچھ شروع مجھا کھو خودا شدر زیاد باران او کوری سیگو نا شروع او دو آخری اینڈ اف ٹائم دے گوڑ خیلو کے راون یو
ومشروع معنا، مشروع من وقت تشاو نجين تمو سلطان كده ولا ده. بس فيديو بم بقتلي وينجي كده موبي وخلاص عبد بدرس بارونو شو بوش كلا تلا دي خير الرحمن برونو هوري يموش بملك بني وامن على رولي ولا تلا دي خ داسه حکمران روکی لکه دې همره زیات رانه ونه کې مخه موشه په لاله مسپورم.